दजुन पहरा साहुली तो यार ने दजुन पहरा साहुली तो कला में पट कलकारा होली तो यार ने दजुन पहरा साहुली तो تابنده تابنده تابندی ما خو پخپل ژوند کې خوراک کم پریښې وو خو دې خبر چې دا خوراک کم کم شیانو نه مې ځان محرومه ساتلی وو روټۍ نه وریجې نه خواږه نه ولې نیا صرف دې دپاره چې زه غټه نه شم نه خاوند زړه رانه بد نه شي په معاشره کې بد ښکاره نه شم تاسو خبر یې اوس چې داسې شی نه خورمه نو ذائقه راته بیخي نوې ښکاري هسې بچي انسان له هر یو څیز خوراک پکار دی کم کم شیزونه چې الله حلال کړي دي که نه بچي هغه انسان له نه دي پکار چې په ځان یې حرام کړي خو بس لږ په نیمه ګېډه خوراک پکار دی او لږ په مقدار پکار دی بیا انسان غټیږي نه نیا برابر مقدار خو نشته دی په مونږ کې زموږ خو په ژوند کې برابر مقدار نشته نو په خوراک کې به څنګه خو که یو انسان له ته څه چل نه ورځي نو هغه له زده کول پکار دی نیا خو زده کولو دپاره وخت پکار وي که نه موږ خو ډېر په منډه یو د هر څه تادي دی راباندې کله د یو څیز خپلولو تادي
او کله د یو سیس بیللو تا دی فلک آغا د طلاق تاغی معاملی سوشو نیا پا یو دو هفتو کی بوشی تو زیاد سوچو نمکا بچی سوچ کول خو خوی نیا انسان تا پخپل و غلطیان و سوچ کول پکاری ها خو دمرا خبگان هم ندی پکار بچی گورا فالک چی تا پریشانی کنانو طول کور پریشانی اوستا مخزما دا نظر بلاندی طول ورز وی بچی نیاز پریشان نیم بس دا تسلی را تنیشتا چه خودی را نرزا دی نیازه دیر کوشش کوم چه دا خدای پاک پلار روانه خو پلارا کرا تا طول تیارخ کاری هر سب اٹک شی فلک اللہ دیر رحیم و کریم دے اغا دا زلونو پا حالونو پوی دے اغا خو لوی لوی موجزو کولو والا رب دے تو گورا ستا دا پارا با میوا موجزا کئی اغا سو رزی مخکی جگڑا شیو وزمو داغی اغی مانا بیتا پوسا بورشن کڑیو پدی خبرم آپ لک خفگان ظاہر کرو خود دمرم نچیب خوشو دیر خوشو چی غلاڑا اغا خزاڑو ستاد خزوالے قابل نوا تکور ٹول قیمتی سی زنیم زان سر یوڑا خوزا پدی خبر خفا نایم بس زبا دی خبری دل غڑم چی سیزونه یوڑل کنه بچی بس پریده دو سرسه دکه او گنه خوز دو پر آغی سر رابطه او نکی سنگ رابطه او سر او کم هر زیمولا طول خو اردو ملاوی گی نه سوشو سلمان بچی پتا دو دمرا هر سبا وجودم تاغی پسی گرزی سواجه خویی که نموری ماسر ده هر سو کولو چی سواجه خویی ولی اکل ماسر آغی داسی هلو فلک اسلام علیکم ماما وعلیکم سلام بچے سنگئے دا خودے شکر دے خیم مزا تاسو سنگئی زدیرہ پریشانہ ہیں بچے پریشانہ بچے سلمان ہسپتال کے دے ہسپتال کے دے سشوی پاغا لاستو سے سلمان پلیز تسنگئے خیم دا خودے شکر دے خوشالیم پسکونیم تسنگئے تکلیف کیم
به سکونه بالکل یوازی خبر شما زا دیر افسوس و شراتا تا تولی افسوس شو خوشحالی دل در لپکار دی ولی خوشحالی دل ولی پکار دی زکر چی آغی زبری خودم آغی تا پری خودی پا دیزا ولی خوشحالشم ما تا دیر دردولی او در دول دیم خوز دل تخپل تکلیف بارا که خبره کولو لنیم راغلی ستا تکلیف تا پوس کولو لراغلی آغی هر سی اوڑ فلک تکور طول قیمتی سیزونا جامی کالی پیسی خوز پا دی خفا نیما تا دی هر سب کولو سواجه خوبا کار دکن تالا تی تپوس کول پا کارو تپوس با میالا کول چی ملاو شوی وا آغا خو بیغی غیب شو فلک بلکل غیبا تا غید مالی دا یو یو کور نمی تپوسو کو کمزی چی دوا دن مخ کی آغا اسی دا خوسوک تی خبر ندی چی جرتا دا سوک انسان داسی سنگ غیبی دیشی پولیس تا با دیویلیو یا اٹلیسٹ اخبار کی با دشتیار ور کردوی هر سمی اکڑا آقا نمی لحوی کی سمی ندی کڑی دا غید پارا تا دنیا هر سمی ور لور کرد مینا محبت توجه احسان ما دا آغی جون بدل کو خو آغا بیام زمان شوا سوگ داسی سنگ کولشی فلک سنگ کولشی انسان هر سکولشی زوس ورزما خپل خیال ساتا پلیز لک سات کې نما سره زما سو کارونه دی بیا براشم کلا کلا تا آغا سر ملاوی دولو ولی تلیوی بیمار دے آغا دا بیمار تا پوس کول سبا دا خبر خونه دا بیمار دے او آغا بیمار انسان تا سر سس کڑیو حیر تیشو یاد دی راتا بیام دا آغا ملاوی دولو لاری دا آغا توی میں خزی ور سر دیر بدو کڑل دیر خب اکڑی چی سیم ورسر اکڑی دی اگا ہم دا دے قابل دے اگا آڈو دا ڈیزرف کئی نا چی دا اگا پجون کے سوک شریفہ یا خاندانی خزائی اگا تکلیف کے دے اگا پا تکلیف کے دے او مونگا مونگا پا تکلیف کے نہیں ہو تا پا تکلیف کے نہیں ہو
هغه کس سره همدردی کول پریده فلک. You need to move on. که ته د هغه په حق له سوچ کوې نو په شا باندې بزی مخکې نه. تاته په دې کې څه ښه ښکاري سلمان؟ هر څه ښه ښکاري پکې. خو په دې کې داسې خاص څه دي چې په ما کې نشته، چې زما نه ښه ده؟ په دې خبره به تا سره زه بحث نه کوم فلک، چې په دې کې څه ښه دي او څه بد، او ما سره د دویم واده کولو جواز یا نه. هغه هر څه یو وړه فلک، د کور ټول قیمتي سیزونه، جامې، کالی، پیسې، هماغه خو زما ژوند دی. ولې ډېره ښکلې ده؟ ما نه ډېره ښکلې ده؟ ښکلې ته نه یې خبره، څوک هم نه دي خبر چې هغه څنګه ده. ما د هغې ژوند بدل کړو، هغه بیا هم زما نه. هر څه ښه ښکاري پکې. څوک داسې څنګه کولی شي فلک؟ انسان هر څه کولی شي. باجی ستاسو فون دی؟ فون دی د چا دی؟ د سلمان صاحب. ښه، هلو. هلو، السلام علیکم، څنګه یې ته؟ او زه ټیک یم، کور ته رالم. ښه خبره ده فلک. فلک زه تا سره ملاوېدل غواړم. څه د پاره فلک؟ زه غواړم مونږ پچ اپ وکړو پلیز فلک. مور او د حاجي بنن د شپې تاسو کره درځي. سلمان زموږ کیس په کورټ کې دی، څو ورځو کې به ډیورس فاینل شي. نه پلیز فلک، زه ستانه بغیر نشم پاتې کېدی. ته زما نه بغیر پاتې کېږي؟ ته یو کال نه پاتې کېږي. تا افیر وکړو، واده دې وکړو، پلار جوړې دوواله وي. ته زما نه بغیر پاتې کېدی شي سلمان. هغه هر څه زما غلطۍ دي فلک، زه ډېر پیمانه یم. هغه غلطۍ وي؟ هر څه بدل کړه سلمان، زما ژوند دې بدل کو پلیز فلک. پلیز پلیز ما معاف کا. ډیر وخت تیر شو سلمان،
سمانه نه لري. سلمان تا کله سوچ کړي چې تا ما سره څه وکړل؟ زه خبر یم، زه خبر یم چې ما ډېرې غلطۍ کړي فلک. پلیز مونږ چې ملاو شو نو مونږ به سورټ آؤٹ کړو کنه. پلیز فلک، پلیز ما سره ملاو شه. نه سلمان، زمونږ تر منځ اوس هیڅ هم نه دي پاتې سورټ آؤٹ کولو لا. فلک، اوس ولې واپس راتلل غواړي؟ چې اوس زه نه غواړم، زما ارمان نه دی هغه. اوس سلمان انصر اوس نه دی پکار ماته، د هغه حاصلول اوس زما د ژوند مقصد نه دی. زه ستا مخې ته هغه دپاره خو نه جاړم، تا هغه بیا حاصلولو دپاره خو جانماز نه خوروم. نو بیا یې ولې راکې اوس ماته؟ زما ارمان خو څه بل څه دی. ما خو څه بل څه دپاره ستا مخکې جولۍ خوره کړې ده. سره باندې بیا اپسیټ او پریشان ای؟ ته یوازې پریشان نه، شیروم ډیر پریشان دی، ډیر اپسیټ دی چې سلمان دا څه قسمه حرکتونه کوي. دا څه قسمه بني آدم دی دی نه پوهیږو. کم قسم سړی دی مورې، هم هغه شان سړی دی څنګه چې نور سړی وي، هم هغه رنګ انسان دی څنګه چې مونږ ټول یو. فلک، په انسانانو کې عزت نفس نامی سشیز موجودی، د ضمیر نوم هم سشیز وي، د احساس نامی هم سشیز وي، خو په دې کس کې ماته هغه شیزونه نه ښکاري. زما یقین نه راځي چې ته لکه د ویښتې د کوچ نه اوویستې او د هغې نه پس اوس ورته په هغه ښځه کې هم چنجي ښکاري. باجی، هغه سلمان صاحب فون راغلی دی. وشي هغه ته ووایه چې څوک هم سره خبرې نه کوي او بیا دې جرات هم نه کوي د فون کولو. ډېره ښه ده جی. ناصرې جی، نه سم ویلو اجت نشته، بس ورته ووایه چې زه کور کې نه یم. ټیک ده جی. ته هغه سره ستا احساس وي او که نه وي، خو تا سره هر وخت احساس وي. نو بیا بچی تا څه سوچ وکړو؟ زه هیڅ نه پوهیږم انیا. سلمان بلا ډیر کالونه وکړه، د هغه مور هم یو څو ځل کال وکړو. زما زړه اوس د هغه طرف ته نه ځي نیا.
بیخی دا غارمان نکی دا سرا تخکاری لکه چه زمازلت موڑ شوی زپویگم بچی زپویگم ما تا سم نه محسوسی گی نیا چه داغا آواز اورم خبری ور سرکو سمرا تا نه محسوسی گی دا سخکاری چه مانا دا واوری گٹ جوڑ شوی نه جڑا رازی نه خندا رازی نیا آغا مافیانی غواریو زمازلو نوی لکی گی آغا دا مینی اظہار کئی ما تا دا سخکاری چه بلچا تا خبری کئی او تاسو تا یاد شی یو وقت تاسیو چه زبا پی سمم لکی دم آغا با دا مینی سلور تکی سوویل زبا ووم اسمان تا رسی دلیو ما سلمان بٹی کویل نیا خبر ٹولا دا نظر دا واقعی دا نظر دا سوکم دا بلچا پزڑا کی زان لمین نشی پیدا کولے او ندچا دا زڑن دا بلچا مین ویستیشی دا خو صرف خدای کئی کنا نو بیا زما اومن بچی سلمان معاف کا زخوی معاف کو منیا زما زړی نه معاف کئ د جون فیصلی د زړه نه ندی کول پکار د الله په قرآن باندې کول پکار دی او قرآن وای چی انسان معاف کول پکار دی او گورا بچے اللہ مولا بار بار موکی را کئی مونگا بیا بیا غلطے کو بیا بیا مافیانی غواڑی واغا او آغا زر زل مونگا ماف کئی پا مونگ باور کئی بیا را باندید بار کئی مونگلا ماف کول پکار دی بچے او گورا دا دا سلمان رنبے غلطی دا او اغا ملامت دے اغا ملامت نا دنیا اغا مجبور دے مافی غختولا اخبے مانی دولا مجبور دے اغا او دا مجبوری دا اغا پزڑ کی چا چولی دا رب رب اغا مجبور کو ملامت کو استا اڑان دے راوستو زپویگم بچی چه اغستا دیر نا قدری کڑی دا خوکو چری اغستا نا قدری نوی کڑی نو ولی تا با دا رب قدر کڑی اغستا پا نا قدری کولو هر سو بیلل او تا هر سو گتل دا تاوان فصل خو اغوی کرلیو بچی او دا گٹی فصل خود تاو کارا لو ماف کا بچی اغا مافی کا
سلمان تارا غوخته ده موري زکور تا واپس زم سا ستا مازغو ٹھیک دی ستا هیر شو چا اغتا سر سکڑی دی آغا مافی غواری موري او ماف کول خو خودیم کئی خود انسان دا پارا داسی ماف کول سا آسان کار نده چی پا خودی پاک یقین وی کنا نو گران کارم آسان شی دومره توکل تر کې د کوم ځای نه راغی فلک مورې زه د دنیا حقیقت نه خبر شوم په سکون یم اوس هر یو څیز ته د هغې اهمیت مطابق زه یې ورکول مې زده کړه زما په ذات کې اوس انتشار نشته خو زما دننه اوس ډېر کنفیوژن پیدا شو خپل ژوند د خپل ژوند تیرولو طریقې خپل ترجیحات ستا تربیت هر څه راته ګرځنده سوال جوړ شوی دی ما په دینو دنیا کې اډو توازن ونه ساتلو د دنیا په مینه کې مې خپل ځان هیر کړ د هر څه ترلاسه کولو په کوشش کې خپله اصل اساسه مې ورکه کړه تاسو ټیک وایئ مورې که ستاسو په ذات کې دومره کنفیوژن نه وو نو زما ژوند به داسې نه ورانېدو زه ستا قصوروار یم فلک د مور په تربیت کې مې زده کړې سبق ما تا له در نه کړی شو نه مې خپل ژوند جوړ کړو او نه مې ته په سمه لاره روانه کړې معاف کول ډېر مشکل وي بل څوک هم او خپل ځان هم او د خپلو غلطو اعتراف کول کیدی شي چې هغې نه هم زیات ګرانی خو نن زه اعتراف کوم چې ما خپلې ذمهواری پوره نه کړی شوې پتا راغلی دا ټول تکلیفونه زما د غیر ذمهواری سزا ده نه مورې دا سزا نه ده دا خو د دې سفر سختي دي چې د کمو نه تیر شو نو خپل منزل ومومو مونږ ته ذات میلاو شي ډېره خوشقسمته یې ته چاته چې د ژوند په دې دور کې خپل منزل میلاو شو زما په ژوند کې خو د تیر شوي وخت د پښمانۍ نه علاوه نورې سوم نشته خدای ته په توجه کېدو کې څنګه خپه ایمانتیا هغه سره خو د تیر شوي وخت معافي هم شته او د راتلونکي وخت انعام هم خوشحاله اوسي خپل خیال ساتي
دادی سو اکڑا فلک دا خو ماسٹر پیسو پرفیکشنو نا پجوند کی پرفیکشن نوی ہڑو کے دے نشی جوند تعلق وجود محبت ٹول امپرفیکٹ تھی اور پکار دا چھ دا امپرفیکٹ وی پرفیکٹ خو صرف دا خدای ذات تے او تلب وی خدا دے دا ماتولو سو ضرورتو سبو کچھ امپرفیکشن سنبھال کو دا خستا منوا مینا نوا یو علامت وو او بیا دا خو صرف کانے دے جوڑ پا دے کے دا دی ہس کا سر نشتا دینا چی سا مطلب ما غستے ہو آگا غلط وو ہم آگا رشتہ دا چی زمونگ دوانو ترمنز دا چی مونگلا بیا جوڑول دی پالل دی اخلاص زر پاسے دے آو منز دے اکڑو جی مورے گڈ گرل دا سا جوڑ کڑی دیتا کیٹ کاو اور گرین ایلیفینٹ واو گرین پیرٹ گرین ایلیفینٹ ماما دے سا جوڑ کی اوکے سا جوڑ کما وائٹ کیٹ کیٹ دا کم رنگ کیٹ جوڑ کما وائٹ وائٹ لیٹس سٹارٹ شینا بے حیا نوی دا
داغی نا چکم مطلب اغست لکی گی آغا بے حیائی یا با حیاوی حیام پا نظر کی وی او بے حیائیم دا اللہ دا منی نسیوا ہر منی لزوال شتا چی دا ہر ساغا وخین نو بیا بندت ووی او سو آیا چستا زمان بغیر سوک دی زرا عجیبا سیز دنیا عجیبا شنگ نو خواڑی عجیبا کارو نو کولو لبائی